د مود بانی د دخکلی غیور مشران کشران عزیز نوجوانان یو عظیم محفل و عظیم اجتماع د قرآن کریم د حفظ یعنی د تکمیل په عنوان سره دغه محفل منعقد شو ده. دا د امیر د مدرسه یو هنهار ذہین طالب علم حافظ محمد احتشام و د نکاح حاجی محمد افضل صاحب اجمل صاحب او والد صاحب حاجی متی اللہ صاحب چې په سفر باندې دا دیت امیر د زړه نه چې دا مبارک بدی وی چې دا یو عظیمه لمحه د خوشی الله رب العزت دیت اور نصیبا کړلا. تو سے په مخشه مې یو آیات مختصر چې دا ذکر کا چونکه وخت د اختصار د وجه نه زیات تفصیل سره نشي راغلی. اللہ رب العزت فرمائی چھے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ بے شکا دا قرآن کریم میر نازل کڑا دا وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ و میر یہ دے دخ قرآن کریم حفاظت کوین کی. اسول دغه دا چې الله رب العزت د قرآن کریم حفاظت په دنیا شه په چا باندې کوي سه کیه او ته خوش کړي دي منتخب کړي دي فرشته نا الله رب العزت په دنیا شه د قرآن کریم د حفاظت د پورا دس حافظون خوش کړي دي چې د کلام پاک یو یو آیت په خپل سینې شه محفوظ کی نو د ایک حفاظت نتیجہ دا غای چې دا د الله رب العزت یو عظیم کلام په خپل سینې شه شعر دی و دا قرآن پاک ته یو شګور نه بل شګور تا او بل شګور نه بل شګور تا دا منتقل کړي. لیکن دا قرآن کریم لکه ایس دا کری سے تلاوت کہو دا سمرا عظیم کلام دا سمرا عظیم کتاب دا جے دے دخ کتاب مقابلہ پر روئے ہستی سے چھرے سے کی نشی کوائی ٹول کتابینا دی کتورات روخلی آگا دے اللہ کتاب دا انجیل زبوریا دے اللہ کتابینا دا غارنگے چھ سمرا صحیفے روخلی دی آگا دے اللہ رسالے و صحیفے لیکن دخ قرآن کریم تا اللہ رب العزت اخفل نسبت کڑا دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے فَإِنَّهُ کلام اللہ دا کتاب دا کلام دا دے اللہ دا دیمرا عظیم کتاب دا چه دختا قتلیا سو دغا کتاب دے سینے سارا لگولیا سو دغ وردلیا سو دغ تیرا ولیا سو دا دیمرا عظیم کتاب دا چیوا گتا دو عام گتائی پکیر سے پدی کونو پا دفتر سے ایوا گتا یو زینا روخ لے بل زی کے اترے بل زینا روخ لے بل زی کے اترے لیکن جے دغا کتاب دے قرآن پاک دے صفحے سرا دا گتا روخ لی سے او دے دخ جلد سرائے چھے دا جلد ہی اتڑی اور ایک سرائے جلد بندی اوشی نو آغا دے قرآن پاک چکی میں صفحے وی دے ایک صفحے دے وجنا آغا گتا چھے تووے لار بار تریلا قدر و عزت وے نو لیکن چھے سوخت دا گتا دے قرآن پاک سرا ملاوشلا بیائے چھے دا اللہ رب العزت حکم دا شریعت دا گو یہی چے پچا بندے غسل اردلائی ایغے گتے تا چے دا لوس نشی وڑائی اور ایغے گتے تا سے چے ایغے صفحے تا گتے نشی وڑائی چے چا او دس نہیں یا بے او دس سڑائی ایک کتاب تا گتے نشی وڑائی ویلے چے دے دغے گتے
مقصد نسبت دے اللہ دے کلام سارا نو چې کیم ټیم شي نسبت جوړ شو نو د دغ کتاب چې کې مدو د سینې سره لګول حکم شو بیا د دغه بے عزتی بے ادبی نه چدا خلق منه کول حکم شي چې نه دا د چا کتاب دا نو دغه ځکه صحابه کرام وې خپل بچیوں نے تھا چې سو وخت وای دی تربیت ته بچیوں نے شروع کاو نو اول وې دی بند چې دا قران پاک زکول شروع کړل حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ کم زڑشے اللہ رب العزت ظلمت لرے کی خیراونا لرے کی زڑینا صفاشی بیاد دخ قرآن پاک سڑیتا چھے دا محبت و من اور نصیباشی بیادائی پا گھنٹے گھنٹے تلاوت کئی دائی بیا انہا سڑیے دینا لیکن چھے پا کم زڑشے خیرائی او ظلمت وی تیارو وی بیا ویتا چه دا یو رکوی اپو مشکل سره وی ہے لکه نن سبو محول وګرا ټول شپاوې ټیک ټاک ته دا امیر نسل نوس وی ټول شپاوې فیسبوک باندې چیټ لګیای پیغ و نسړیږي لیکن چې معمولی غونډه قران پاک سے آیات وی اول خو در خوصله توفیق نه ملويږي کرو خصشي به معمولی غونډه سے یو دوارو کوی ویله دغه وجہ سودو د زړینا صفا نه دي د زړینا خیران شوی دي او دا خیران مولا و مش په سشي درې کوي ادغه د الله کی توپ سره درې کوي دا یو واحد علاج دا د الله ذکر یې علاج دا د الله کلام یې علاج دا کچره مش د نه علاج کول غوړي نو د قران ته مش کو سه متوجه کوي د دغ قران نن مش سره قدر نشتا مې مختصر وخت پر نشي والا صحابہ کرام ہے کہ دا قرآن پاک سومر ٹیم شو یا مقصتان ٹیم وشو بیوے پا مدینہ گلی شو وچے سیک فلل بیوے دس دے گلی دے ہر کیر نا دس آوزینہ ترل لکا سرنگے چھے دا دے مچیے چھے دا بنبنا ہٹا آوزینہ ہی دس آوزینہ ورکلائی ہر کیر شو دے اللہ تلاوت لگیاو دے اللہ دے کلام دا وجہ ویلے چې دا خلق چې دا خپل قرآن سره مینا جوړاوه ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا کاری قرآن چې کیم د قرآن تلاوت کوین کوي حافظ قاری وی وین کوي وی چې دغ کاری دا چې سو وخت تلاوت شروع شي فرشته دمرا ورتر لاندې شي چې دغ دے کاری دے ورشنڈ سارا خپل ورشنڈ ملاو کی گویا کہ دے اے دے کاری دے ورشنڈ نہ چپی اوخلی ویلے چدا دے اللہ کلام تو اس کا پتہ ہی علماء کرام میں تویلی وی چے فرشتے چے سمرا اللہ رب العزت پیدا کړي دے جبرائیل امین نه علاوه باقی نه چے سمرا فرشتے دی هغه چې دا تلاوت نشي کوي صرف دغه الله رب العزت دغه عظیم نعمت چې دغه مشکو سے چې دا انسانوں نے تر کړه دا عالم اسلام ته یو عظیم نعمت الله رب العزت ور نصیب کړه دا خو افسوس دغه دا چې نن مشته کې مدد د قرآن نه مخړه ولا دا زکه په کیر شه مش پریشان ای در شه په کاروبار شه پریشانی وی په گلی چوک شه پریشانی وی په هر ځای شه په دفتر شه چې دا سکون نه زنا خلکو چې دا شاګټلی کوي هغه باوجود په خپل غټلی باندې خوشی نه وجه ویلې چې په دغه وجه مشته سوچ کړه دا چې نن نه بعد به مشته کې مدد قرآن سره خپل مینا او محبت او عشق اظهار کوي صحابہ کرام وی چھے دے قرآن یو آیت دس تیراو لکه سرنگ نن چھے دا مشاہیر دے اسکریم والا چھے دا دی کون تا سڑائی ویرشی او یو چمچ پا سخت گرمی چھے دائی چھے دا دے کلفی او دے فلودے او دے پستے والا چھے دا اسکریم والا یو چمچ پا خوان سر اخری صحابہ کرام وی دے یو آیت دس پا خوان سر تلاوت کھو نن یہ میرا خوان خو پرېږده چې ترجمه باندې ځونی نه پی آئی که ترجمه خو ډېره لرې خبره ای چې میشتو سے چې دا د داسې کاریونه د داسې حافظونه علماء کرامه چې دغه په دغه فتنې دور شه داسې محفل منعقد کوي دا خلق ته شاباشي لایق دي دا د حوصله افزایی خلق دي دغه ته چې دا شاباشي ورکیه چې او خلقا اتو سے دی وجنا دا مدرسې شه دا حافظون
دا وړي کی چړیون دا نو سی مستو سے فقیره شیخ بیاولی وی تهجد په ټیم باندې دا الله ته چې دا سولې دې پر لسینا چی کی دا چې نن په میش باندې دې کونی برومینا نوارېږي په میش باندې عذابینا نرسي دغه نیک خلق وجه دو چې میش الله رب العزت دغه عذابینا بچ کړي نو ان شاء الله را دیوه کایه کنا خپل چې دا سمرا خپل نسل دا مشرونه تویي چې دا خپل بچیون چې دا د قران ته وقف کایه بیا تو سه وګوري چې تو سه خیر ماحول بدلېږي کنه بدلېږي تو سه چې دا په ژوندۍ شه خدای پاک سکون پیدا کوي کنه پیدا کوي نو ان شاء الله را دیوه ټول کایه کنا ان شاء الله زه اور بیا چې دا د خاندان ته حافظ احتشام صاحب او د نکتا او والد صاحب ته د نه ترینه دي یعنی را سمرا قوم قبیله دو د خلی ته ټول ته مبارک بدوی الله رب العزت ته دغه انوارات د خپل کلی باندې ووري او الله د مشتو سے ونه مستفید فرمای واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.